بسم الله الرحمن الرحیم. خیارازونه داسې یو پروګرام باندې په جوا لانګویج کې کار کوو چې څنګه موږ کولی شو چې د طبیعي اعدادو مجموعه پیدا کړو. نو د دې لپاره چې موږ پروګرام ولیکو نو راځو سبلیم ټکسټ اوپن کوو. کلاس به زه واخلم، کلاس ته به زه نوم ورکړم سم. خیر راوړو دا به سیو کړو، فایل ته به راشو، سیو از پروګرام ته نوم ورکوم سم ډاټ جاوا، لوکیشن ورته انتخابوم ډیسکټاپ، سیو. انټیجر n وریبل ما واخیسته. دا ما ولې واخیسته؟ کله چې ما ته میسج شو چې انټر نمبر اف ټرم، صحیح ده. کله چې زه ویلیو انپوټ کم، دا چیرته دا کیږي؟ چاته اسین کیږي؟ دا n وریبل ته اسین کیږي، صحیح ده. نو موږ به میسج شو کو چې سیستم ډاټ اوټ ډاټ پرنټلن کله چې موږ وغواړو چې په رن ټایم کې د ویلیو انپوټ کوو، د کوم کلاس څخه استفاده کوو؟ د سکینر د کلاس څخه استفاده کوو. انټیجر n دا له ما سره کوم ټایپ دی؟ انټیجر ټایپ دی که نه. نو موږ د سکینر د کوم میتود څخه استفاده کوو؟ د نیکس انټ میتود څخه استفاده کوو. سکینر اوبجیکټ دی له ما سره سکین ډاټ نیکس انټ. کوم وریبل ته اسین کوو؟ د n. غواړو چې موږ د طبیعي اعدادو مجموعه پیدا کړو، صحیح ده. نو دا له یو څخه سټارټ کیږي، صحیح ده. 1 + 2 + 3 + 4 + 5 تر n نمبر پورې. نو دا یو سلسله ده، صحیح ده. موږ د څه شي څخه باید استفاده وکړو؟ د فار لوپ څخه. نو فار انټیجر i له یو څخه سټارټ، i کوچنی او مساوي له چا سره؟ د n نمبر سره. انټیجر n مو اخیستلی، صحیح ده. i کوچنی او مساوي چا سره؟ n سره. او i پلس پلس لوپ باډي ده. څرنګه چې موږ غواړو چې د اعدادو مجموعه پیدا کړو طبیعي، نو باید زه یو بل وریبل واخلم سم. دا زه اسین کوم 0. ښه، د لوپ د باډي دننه موږ لیکو چې سم ایکول ټو سم پلس i. سم ته مو الریډي څو اسین کړی دی؟ 0. نو کله چې کنډیشن ټرو شو نو د لوپ د باډي دننه به څه کیږي؟ سم ایکول ټو سم پلس i، صحیح ده. لوپ به بار بار ایکزیکیوټ کیږي، i بل چا سره دا کیږي؟ پلس کیږي د سم سره. کله چې کنډیشن فال شي نو سیستم ډاټ اوټ ډاټ پرنټ الن سم از ایکول ټو ګوره دلته اوس موږ په پروګرام کې کوم کلاس یوز کړی دی؟ د سکینر کلاس. نو موږ به امپورټ کړو امپورټ د جاوا ډاټ یوټیل ډاټ سکینر. دا پیکیج باید موږ څنګه کو امپورټ کړو؟ نو را به شو پروګرام به سیف کو کنټرول اس، له هغه نه بعد به راشو سیم ډي به اوپن کړو، ډایرکټوري چینج کړو. موږ کله مو چې ډایرکټوري چینج کړه نو راځو پروګرام کمپایل کوو. د کمپایلیشن لپاره جاوا سی سپیس د پروګرام نوم ډاټ څه شی؟ ډاټ جاوا. کله چې پروګرام کمپایل شي راځو پروګرام رن کوو. نو جاوا سپیس د کلاس نوم سم پریس انټر. انټر نمبر اف ټرم، صحیح ده. که چېرته زه سل انپوټ کړم او انټر پریس کړم، ما ته وایي چې سم از ایکول ټو 550. پروګرام که بیا له سره رن کړم او دا ځل زه لس انټر کړم نو ما ته وایي سم از ایکول ټو 55. خیر راځو د پروګرام څنګه کار کوي. د مثال په ډول که زه دلته n ته اساین کړم څو 3، دلته کنډیشن کې آی له څو څخه سټارټ شوی؟ له یو څخه، صحیح ده. ښه، آی کوچنی او مساوي له چا سره؟ د n سره. د آی ویلیو څو ده؟ قیمت
یو ده که نه، نو د آی په ځای یو لیکم. دا کوچنی او مساوي د چا سره ده؟ n سره. n ته مو څو اساین کړی دی؟ 3. دلته به کنډیشن چک شي چې آیا یو کوچنی او مساوي له 3 سره دی که نه. کنډیشن ټرو دی. کله چې کنډیشن ټرو شي د لوب د باډي دننه موږ څه ورکړي دي؟ سم equal to سم پلس آی. سم کې already ویلیو څو ده؟ 0. نو سم is equal to 0 plus د آی قیمت څو دی؟ ویلیو 1 equal to 0 plus 1 1. خیر پروګرام به بیا اکزیکیوټ شي، خو آی به څه شي؟ دا آی به پلس پلس شي، آی به 2 شي. کنډیشن به بیا چک شي چې آیا 2 کوچنی او مساوي له 3 سره دی که نه دی؟ دی که نه. کنډیشن ټرو شو. کله چې کنډیشن ټرو شو خو د لوب د باډي دننه څه کېږي؟ سم از equal to سم پلس آی. سم کې already څو ویلیو ده؟ د 1 پلس آی. آی دا ځل څو شو؟ 2 equal 3. پروګرام به بیا اکزیکیوټ شي، آی به څه شي؟ پلس پلس. دا ځل به آی څو شي؟ 3. کنډیشن به بیا چک شي چې آیا 3 کوچنی او مساوي له 3 سره دی که نه؟ بالکل دی. کنډیشن ټرو دی. نو څه به وشي؟ سم از equal to سم پلس آی. سم کې already څو ویلیو ده؟ 3 پلس آی. د آی ویلیو څو شوی ده؟ 3 equal to 6. پروګرام به بیا له سره اکزیکیوټ شي، آی به څه شي؟ دا به انکریمنټ شي 4. کنډیشن به چک شي چې آیا 4 کوچنی او مساوي له 3 سره دی که نه دی؟ کنډیشن زموږ فعال شو. دا به څه شي؟ دا به سکیپ شي. موږ ته به د لوپ بهر موږ دغه میسج پرنټ شي چې سیسټم ډاټ او ډاټ پرنټلن سم از equal to پلس سم. صحیح ده. د سم وریبل ته څو اساین شوي دي؟ 6. نو موږ ته به میسج شو چې سم از equal to 6. نو دا څنګه موږ کولی شو چې داسې یو پروګرام ولیکو چې طبیعي عدد دې جمع کړي.